بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ زمونږ یوټیوب چینل تجوید القرآن ان پښتو ود نثار محمد پدیر سبق کې مونږ هولیو چ حروف تهجی چې د عربای دا یو کم دیرشتي او مخارج غزا ته ویل شي چې د کم ځین حرف ادا کیږي په هغه کې مونږ د الف مخرج ویلو د با میم او د فا او و مخرج ویلو او حروف شفوی غي ته ویل شي چې کم حروف د شوندونه ادا کیږي منګ دا ویلو چې د با مخرج چه دین اغه د دواله شوند لوندې سي چه بل سر ملاوي او د دواله شوند اوچی سي چه بل سر ملاوي التنا میم ادا کیږي او مخامخ برني دوغه خونه چې بلاندنی شوند باندې ولګي التنا فا ادا کیږي او د دواله شوند طرفونه چه بل سر ملاوي اوميان ز گول شي نو د التنا واو ادا کیږي اوس پرني سبق کې منغ وایو صفات چې څنګه حروف او مخارج دي هم دغه سي د حروف او صفات هم دي لکه د حروف د اداي غائب په وخت کې کوم حالات کی او کیفیت پیدا کیږي نو هغه ته صفات ویل شي او لکه څنګه چې مونږه فا اداګون او هغه سره د بوکی आवाज راځي او څنګه چې مونږه سنگ سین اداګون د سیټه आवाज سره راځي نو دا چې د نو دا د حروف صفات دي نو صفات څه ته ویل شي چې د حروف د اداي غائب په وخت کې کوم حالات او کیفیت پیدا کیږي نو هغه ته صفات ویل شي په هر کې یو صفت ته صفتی صفت استغلال استغلاوی لشی اوچته دوتا د دې مطلب دا ده چې د جب جړه تالو طرف ته تا اوچتي کی یعنی د دې حروف د اداګای په وخت کې د جب جړه تالو طرف ته تا اوچتي کی او دا حروف و دي خصا دوغت ان قظ دغه مجموعه ده دا خاصا ض ض غین ط وقف او ظ او دې وو حروف او لشی حروف مستعلیه دې وو حروف توسویل شي حروف مستغلیه د دې حروف د اداګای په وخت کې د جبه جړه چې ده هغه تالو طرف ته تا اوچتهږي او د دې حروف आवाज شوینه هغه بلګ غټ وي پوره دوکي او لګ درن بوي بیا د اګه نه باندې رومنې صفات چې مونږ اوسنن کم وایو غدې د دا تا دل او د توا تا دل او توا چې دي نو دا د مخرج ده دتا دا دال او طو مخرج دي چې د جب سر مخامخ برني دوغه خنو جړو سره ولګي د التنبه تا دال او طو ادا کیږي کی. بل مخرج دي د دا سا زال او ظا چې مخامخ چې د جب سر مخامخ برني دوغه خنو سرونو سره ولګي نذ هلتنبه سا زال او ظا ادا کیږي کی. سازال او ضا چې د جب سر د مخامخ براني دوا غاخنو سرونو سره ولګینو د التنبا سازال او ضا داکیږي د جب سر چې مخامخ براني دوا غاخنو سرونو سره ولګینو د التنبا صاذل او ظا ادا کیږي د صاذل او ظا نبا ته کم خرج دي هغه د جیم شین او یا چې د جب مینس د تعلمین سره ولګي نو د هلتن جیم شین او یا ادا کیږي د جب مینس چې د تعلمین سره ولګي جیم شین یا د جب مینز چې د تلو مینس سارا و لګي نو دلته ربا جیم شین او یا ادا کی دي دغه کې اوس یوبله خبره ده چې څنګه منګ ویلو د تا دال او د طو یو مخرج دي او د تا او د طو اواز هم یو دي نو پرې دوړو کې فرق څه شو پرې دوړو کې فرق داري چې پتا کې صفت استغلا نشته او بطواکه صفته استغلا ده مطلب چې بطواکه بعد جب جړهم ته لو ته اوچتيږي او دغه اواز بلک غټوي دغه سه زال او ضا یو مخرج ده د دا زال او ضا اواز یو شان تر مخرجهم یو ده نو فرق سره فرق دار چې بزال کې صفته استغلا نشته او بطواکه صفته څستګلاره په ضواکبه د جبې جړه چې دا, دا هم دلو طرف ته اوچتيږي نور دي اواز سرین او غبا لګټوي اوس مونګه د نوراني قاعده طرف ته او د حروف مشق وکړو په نوراني قاعده کې د تختي نمبر 1 مفردات چليږي زمونګه او په دې کې نن چکم مخارج مونګه وې نو اغا مونګه وې د تا دال او د دا طو او د دا س زال او د ظ ou oh, jim shin ou oh? ya yeah. da daí a daí que vamos merga dar secau ta dal ta ta dal ta sa dal wa sa dal wa -da jim shin ya yeah. jim شین یا او په سباونی سبق کې به ان شاء الله به ومن غوایو د را لام او د نون مخرج او د واد مخرج او د قاف او د کاف مخارج او که تاسو څه قسم له سوالي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ دا چې دا نو دادو چې به او د غاخونو نقشړه په دې کې دا جبر او د غاخونو دې نو څنګه دا تا دال او د تا مخرج منګه وي نو په اغه کې منګه اووي چې د جبسر د مخامخ برني دوغه خونو جړو سره اولګي دا د جبسر شو او د دوغه خونو مخامخ برني دوغه خونو جړه شو د سازل او د ظا مخرج منګه دا اووي چې د جبسر د مخامخ برني دوغه خونو سرونو سره اولګي نو په اغه نه بس سازل او ظا د کیږي نو د جبسر ده او د مخامخ برني دوغه خونو سرونو دی دینا سا زال او ضا داکي د دا سا زال او دا ضا د اداي جاي په وخت کې صرف او صرف د جب سر استعماليږي او د مخامخ برني دوغه خونو د نوک استعماليږي صدق الله العظيم